وینټیلیټر کې چې د بیسیک ټو موډز وي. یو چې د پریشر کنټرول، یو بل چې والیوم کنټرول وي، او یو بل هم دی ورکې هغه های فریکوینسي وینټیلیټر وي کنه. خو مینلی چې دا دوه موډز دي. نو پریشر کنټرول چې دی کې ته پریشر کنټرول کې، او والیوم چې هغه ویری کیږي اکورډینګ ټو د پیشنټ نیډ. هغه اتوماتیک چې والیوم ویری کوي، او پریشر چې هغه ورکې ته سیټ کوي او مخکنه چې پریشر ورکې ته سیټ کی، نو هغه حساب سره چې بیا والیوم ویری کیږي کنه اتوماتیک. او چې کوم والیوم کنټرول موډ دی نو هغه کې والیوم چې هغه ستا په کنټرول کې وي، نو والیوم ته ورکې سیټ کی فکس کی، او چې کوم پریشر وي هغه اکورډینګ ټو لنګ کمپلاینس چې هغه بیا چینج کیږي. او های فریکوینسي چې کوم وینټیلیټر وي هغه کې ریسپایریټری ریټ چې هغه ورکې تیز وي کنه. د ریسپایریټری ریټ چې هغه ورکې تیز او چې کوم هغه د والیوم او پریشر دی هغه ورکې ویری کیږي. نو دا چې زیات تر ماشومان کې د های فریکوینسي وینټیلیټر استعمالوي، چې ماشومان ریسپایریټری ریټ چې هغه تیز وي او لنګز چې هغه واړی، نو کته ورکې اوس پریشر ورکې سیټ کی کنه های، یا چې هغه والیوم ورکې سیټ کی، چې د ریکوایرمنټ لګ برته لاندې کنه. نو دا هغه وجنه چې کمپلیکیشن پیدا کولې شي، دا هغه لنګز چې هغه ټروما ورته کولې شي کنه، یا چې هغه ورسره برس کې دی هم شي. نو دا وجنه چې سمال والیوم کې سمال پریشر سره چې بار بار چې های فریکوینسي سره ریسپایریټری ریټ ورکې سیټ کوي. بیا چې د وینټیلیټر اپلیکیشن په بیس باندې چې مختلف موډز کې موږ تقسیم کړي دي کنه، چې را وینټیلیټر به پیشنټ صرف اسس کوي، یا چې د هغه ته مکمل دغه لنګز چې هغه ریپلیس کوي او د لنګز کار به ورله ټول چې وینټیلیټر کوي. نو دغه بیس باندې بیا موږ مختلف موډز کې چې تقسیم کړي. نو یو د اسسټډ کنټرول موډ اي سي موډ، نو دې کې دا هغه راغلی دی کنه ټرمینالوجي کې اي سي راغلی اسسټنټ کنټرول. دې کې چې کوم پیشنټ وي هغه خپل بریث چې هغه انیشیټ کوي، خپل افورت کوي. نو داسې پیشنټ ته دا موډ چې د سیټ کوي چې هغه خپل لکشن افورت کولای شي. نو چې خپل افورت کولای شي، نو دا چې د سچل کې یا وینټیلیټر د کې سنسټیویټي تو ګور کنه، دا سلایډ کې سنسټیویټي یا ټریګر چې هغه لګول ورکی لیکلي. نو دې کې چې سنسټیویټي ورکې سیټ کړي چې هر پیشنټ دمر بریث وکړي کنه، نو واسطه ورته مزید به ته اساس کې ته ورته چې حساب پرووایډ کړي، بریث ورته پرووایډ کړي وینټیلیټر کې دا سیټ کړي. نو پیشنټ چې لګ افورت وکړي، نو وینټیلیټر چې ورته سٹارټ شي، هغه چې ورته سکی چې کوم بریث هغه ورته سپیسیفاید والیوم یا پریشر چې هغه سره ډیلیور کوي. اوس دغه چې هر یو موډ دی کنه اپلیکیشن په بیس باندې کې دا دوه موډ دي، کنټرول والیوم کنټرول موډ دی او پریشر کنټرول موډ دی. نو دې کې چې اسسټډ کنټرول یو قبل موډ کنه، هغه کې یا والیوم کنټرول کوي یا چې پریشر ورکې کنټرول کوي. نو که والیوم ورکې کنټرول کو، والیوم ورکې فکس کو چې مثلا اوس د 5 ml پر kg چې هغه حساب سره ورته بریث پرووایډ کوه. نو بیا چې د پریشر ورکې ویری کیږي، پریشر چې د وینټیلیټر خپل چې اکورډینګ ټو د پیشنټ لنګ کمپلاینس یا لنګز سمره فلیکسیبل دي کنه یا سمره ټف دي، نو هغه حساب سره پریشر چینج کیږي. او که پریشر دی ورکې سیټ کړی، نو بیا چې د والیوم ورکې چینج کیږي خپل د پیشنټ چې کوم لنګز دغه کمپلاینس حساب سره چې پریشر ورته سمره لنګز اوپن کوي، نو هغه حساب سره بیا والیوم ورته ډیلیور کوي. نو اسسټډ کنټرول موډ چې هغه پیشنټ لپاره چې فیزیبل دی، چې کوم افورت انیشیټ کولای شي وینټیلیټر هغه افورت چې سنس کی، نو سنسټیویټي په تر باندې، او بیا چې هغه ورته بریث ډیلیور کوي. اوس دې کې خو یو داسې چې راته ورکې سلیکټ کړي چې مثلا اوس پیشنټ دی، نو هغه ته چې ته په یو منټ کې 12 بریث چې هغه ډیلیور کوي. خو اوس کا پیشنټ داسې چې هغه خپل چې بریث اخیستې شي ساده پوري، نو اوس دا اسسټډ کنټرول موډ دی. پیشنټ چې هغه په بریث اخیستو کې موډ چې هغه اسس کوي، هغه ورته پیشنټ ته مدد ورکوي بریث اخیستل چې هغه ورته اسانه. نو که اوس پیشنټ چې د لسم سور لسم او 15 لسم ریسپایریشن اخلي دغه څه ورپسې ورځه، نو پیشنټ تر اخره پورې اسس کوي. نو د دې نقصان بدای چې ریسپایریټری الکالوسس کې دی شي. کوس وینټیلیټر کې تاسو سیټ کړی چې 12 بریث پر اور ورکاوه، او پیشنټ چې مثلا 25 یا 30 بریث اخلي، نو اوس د بریث ریسپایریټری ریټ چې هغه سیوا شو چې سیوا شو هغه وجنه ریسپایریټری الکالوسس کې دی شي. نو د دې د نقصان دی. بل چې کنټرول موډ دی، کنټرول موډ کې بیا پریشر کنټرول او دغه والیوم کنټرول موډ دی کنه. نو دې کې چې کوم د پیشنټ لنګز وی کنه، نو هغه ټول د وینټیلیټر په اختیار کې. پیشنټ چې اسم نه کوي، مثلا هغه پیرالایز دی یا چې هغه پولیو وغیرہ ورته شي کنه، نو هغه چې سانه شي اخسته یا چې سیډیټ کړي وي، نو پیشنټ د پیشنټ لنګز دی هغه اسم نه کوي، نو ټول کار چې هغه د وینټیلیټر په اختیار کې، دا وینټیلیټر په کنټرول کې، ځکه دې موډ ته چې کنټرول موډ وایي. یعنی د پیشنټ چې کوم لنګز وي هغه د وینټیلیټر په کنټرول کې وي. نو هغه پیشنټ چې کوم پیرالایز وي یا خپل مکمل بالکل سانه شي اخسته، افورت بالکل نه وي، نو هغه پیشنټ لپاره کنټرول موډ چې هغه ورته سیټ کوي. او ما شان چې څنګه تیر کې مونږ ویل کا پریشر هغه کو سیټ کو ورکې، نو بیا والیوم خپل ویری کیږي، او کا والیوم دی ورکې سیټ کوم پریشر بچي بیا خپل ویری کیږي. بل سینکرونایز انټرمیټنټ منډیټری وینټیلیشن SIMV. نو پدې کې چې درې ورډ دي کنه ټرمینالوجي باندې غوړو کا سینکرونایز انټرمیټنټ او منډیټری وینټیلیشن. یو خو دې هغه ورکې منډیټری وینټیلیشن دی، کا منډیټری وی ضروري لازمي. نو هغه بریث چې هغه د پیشنټ لپاره ضروري تا ورکې سیټ کړي چې پیشنټ ته پکار دي چې په 1 منټ کې ورته 8 بریث ورکړي. نو اوس کا پیشنټ افورت کوي او کنه کوي، نو دا بچ دی ورته سکی هغه 8 بریث پر اور پر منټ چې هغه لازمي تور باندې ورسي پیشنټ ته. بل ورکی انټرمیټنټ مطلب دی په درمیان کې
سنکرونایز انټرمیټنټ، یعنی اوس چې د وینټیلیټر پیشنټ د برېث ورکوي او په درمیان کې چې پیشنټ هم برېث اخلي نو دې ته وایي انټرمیټنټ. او سنکرونایز څه مطلب دی؟ سنکرونایز د وینټیلیټر او پیشنټ چې هغه یو ځای برېث لیکي، اوس ورته منډیټري برېث چې وینټیلیټر ورکوي که نو دغه ټایم کې پیشنټ چې وینټیلیټر سره انسپایریشن کوي، داسې نه چې اوس وینټیلیټر ورته برېث ورکوي او دې چې په هغه ټایم کې ایکسپایریشن کوي. نو دې کې یو چې کوم ډیس اډوانټیج دی که سنکرونایز انټرمیټنټ منډیټري وینټیلیشن کې دې کې اسنکرونی راځي، یعنی د پیشنټ او د وینټیلیټر چې هغه په درمیان کې مطابقت چې هغه ډسټرب کی کا مطلب پیشنټ چې هغه انسپایریشن کوي وینټیلیټر چې هغه ایکسپایریټری موډ کې وي، یا پیشنټ چې هغه ایکسپایریشن کوي او وینټیلیټر چې هغه ورته برېث ورکوي کا نو دې کې دا ډیس اډوانټیج. نو اسسټډ کنټرول او اس ای ام وی کې چې دا ډیفرنس دی چې اسسټډ موډ چې هغه پیشنټ کا ارسم برېث اخلي او تا ورکه سلیکټ کړي چې مثلا 12 برېث باور کوي ورته، اوس کا پیشنټ زیات برېث هم اخلي نو وینټیلیټر چې سپورټ کوي، خو اس ای ام وی چې دی کاندي کې وینټیلیټر نه سپورټ کوي. باقي کا اوس پیشنټ چې 8 نه زیات برېث الی تا ورکه 8 سلیکټ کړي یا ورته 8 برېث ورکاوه او پیشنټ چې مثلا 12 برېث الی نو 8 نه بار چې کوم برېث پیشنټ الی نو هغه په خپل افورت باندې الی او وینټیلیټر چې په دې کې بالکل نه سپورټ کوي. نو اوس چې وینټیلیټر نه سپورټ کوي او پیشنټ خپل برېث الی کانو دم په وینینګ کې استعمالي. وینینګ تو پیژندو کان چې وینینګ څه ته وایي، هغه سچویشن ته وایي چې کله پیشنټ چې دمګه وینټیلیټر نه بهر کولو لپاره تیارو. نو اوس ته چې اس ای ام وی کې مثلا چې برېث ورکې سټ کې چې 6 یا 5 برېث ورته ورکاوه، باقي پیشنټ چې خپل الی خو ته پیشنټ کنډیشن ته ګوري چې پیشنټ خپل چې دمر ایبل دی یا نه چې خپل برېث واخلي کنه نشي غستې نو بیا چې په اس ای ام وی باندې چې ځکه چې هغه بیا چې کمپلیکیشن پیدا کیدی شي، مثلا ریسپایریټری اسیډوسس نه پیدا کیدی شي چې اوس پیشنټ ایبل نه چې هغه 12 یا 12 نمبر برېث والی او تا ورکې سلیکټ کړي 6 او هغه چې نشي غستې نو کاربن ډای اکساید ور ټریپ کیږي هغه نه چې ریسپایریټری اسیډوسس پیدا کیدی شي. نو اساس کنټرول کې چې ډیس اډوانټیج دا او چې هغه کې ریسپایریټری الکالوسس کیدی شي ځکه چې پیشنټ تا ورکې اوس برېث سلیکټ کړي او پیشنټ چې هغه نه برم اخلي او وینټیلیټر چې هغه سپورټ کوي. او اس ای ام وی کې چې ریسپایریټری اسیډوسس خطر ورکړي راتلی شي ځکه چې پیشنټ چې هغه سپورټ کوي نه کا پیشنټ زیات برېث اخلي نو کا پیشنټ ایبل نه چې برېث واخلي زیات او تا ورکې کم ریټس فکس کړي نو هغه وجنه چې ریسپایریټری اسیډوسس کیدی. بل چې سپونټینیس موډ دی، سپونټینیس موډ چې هغه د سی کاندي نوم ظاهره سپونټینیس یعنی خود به خود پیشنټ چې خپل چې ساه اخستې شي ټول کار خپل کولی شي لنګ چې فنکشنلی او یک کنه نو چې خپل ساه اخستې شي بیا ورته موږ سره لګو سی پی یا بای پی ورته لګي. مثلا اوس چې یو پیشنټ دی هغه چې وینټیلیټر نه اخوا کو چې وینټیلیټر نه اخوا کو د اوس وینټیلیټر نه چې اخوا کوي نو دی خپل ساه اخستې شي کنه او بل د زیات وخت نه چې وینټیلیټر باندې پروت دی چې کسا اخلي فټیګ ورته کیږي، بل چې ریسپایریټری الکالوسس اسیډوسس وغیرہ ورته کیدی شي هغه اپروپریټ ریسپایریشن نشي کولای کا نو دې ته سوې وینینګ ورته وایي چې د وینټیلیټر نه پیشنټ اخوا کې بل سپونټینیس وینټیلیټر موډ باندې چې هغه اچي کنه یا بل موډ باندې اچي چې هغه کې پیشنټ مکمل افورت چې خپل کوي نو دا ته وینینګ وایي. د وینینګ لپاره چې موږ سپونټینیس موډ استعمالو په دې کې چې سی پی بای پی وغیرہ چې یا چې پریشر سپورټ وینټیلیشن ورکې راځي. پریشر سپورټ چې کنه دغه پریشر کار دی کنه چې هغه لنګز چې هغه سورته ایکسپاند کوي کنه لنګز کې چې کم پی پی پازټو ان ایکسپایریټری پریشر چې کله موږ ایکسپایریشن وکړو دا غي په ان کې چې لنګز کې څه پریشر پاتې شي کنه هغه الویولای چې کولیپس نه بچ کوي نو دا غي وجه چې کله پیشنټ انسپایریشن کوي نو انسپایریشن کې چې صاحب اسانه سره ډیر اسانه سره اخلي نو اوس وینینګ موډ کې چې پیشنټ څه کوي خپل ساه اخستې شي او مزید اسانو لپاره چې موږ پریشر سپورټ وینټیلیشن ما اچو د سپونټینیس موډ کې چې راځي یا سی پی شو او یا چې پریشر سپورټ وینټیلیشن چې سپونټینیس وینټیلیټر موډ کې راځي او دا موږ سفر استعمالو وینینګ پیشنټ لپاره استعمالو هغه پیشنټ چې خپل ټول ورک کولای شي او لنګز چې فنکشنل وي او وینټیلیشن چې کلم اخوا کوم دا بل چې کوم دا پریشر کنټرول وینټیلیشن دی کنه پریشر موډ دی یا والیوم موډ دی دا موږ کم بیس باندې سلیکټ کوو نو دا موږ چې پیشنټ په سچویشن په بیس باندې چې سلیکټ لکه اوس پریشر کنټرول وینټیلیشن چې کنه یا پریشر موډ چې هغه موږ هغه پیشنټ لپاره سلیکټ کوو چې هغه لنګ کمپلاینس یا صحیح نه وي. مثلا اوس چې ای ار ډی اس والا پیشنټ دی کنه دا په لنګز چې هغه کولیپس وي نو اوس چې لنګز کولیپس وي کنه نو ته هغه کې والیوم نشي ورکولای کنه ځکه چې هغه کولوي نو هغه ډیر زیات زور بغواړي پیشنټ ټروما کولای شي کنه په دا سچویشن کې وته چې پریشر موډ سلیکټ کې چې هغه پریشر په ذریعہ سره چې کولیپس چې کوم لنګز هغه کولو کی اول نو چې لنګز اوپن شنو دا غي وجنه چې والیوم ما بیا لنګز ترازی او اکسیجنیشن مکی نو کا پیشنټ لنګ کمپلاینس یا کمزور نو پریشر موډ ورکې سلیکټ کوي او کا پریشر کا لنګ کمپلاینس چې هغه زبردست نو بیا چې ورکې والیوم کنټرول چې هغه وینټیلیشن سلیکټ کوي. سی پی او بای پی سی پی مطلب دی کنټینیوس پازټیو ایر وی پریشر په دې کې د سی کنه چې کوم وینټیلیټر دی یا چې کوم سی پی بای پی ماشين دی نو هغه چې کنټینیوسلی پریشر چې هغه ډیلیور کوي د پیشنټ چې کوم ایر وی هغه ته دی وجنه چې د کنټینیوس پازټیو ایر وی پریشر وته وي. اوس د دې کار سره د دې کار دی چې کوم ایر وی هغه اوپن ساتي چې ایر وی اوپن ساتي نو پیشنټ چې کایسه اخلي بریثینګ کوي نو هغه کې چې اساني ورته د دې مثال دا څه کنه لکه اوس یو بیلون دی هغه انفلیټ کې نو چې اوله کې انفلیټ کې کنه دا اول ټایم دا چې لک فورس زیات غواړي او هغه چې لګا انفلیټ شي کنه بیا چې فورس کم غواړي فورس په بیا کم فورس سره چې هغه انفلیټ کی
نو د سی پی اپ هم کار هم دغه د بیلون چې هغه لږه شان انفلیټ کې چې پیشنټ کله خپل ساه اخلي کنه بریثینګ خپل کوي چې هغه ته اساني وي سپورټ ورته دا ورکوي دغه شان چې بای پیپ هم دی بای پیپ کې دا ډیفرنس سی پی اپ او بای پیپ کې دا ډیفرنس دی کنه چې سی پی اپ انسپایریشن او ایکسپایریشن دواړه کې چې کانستنت پریشر چې هغه ډیلیور کوي او بای پیپ چې بای مطلب دی ټو پیپ چې پازیټیو ایر وی پریشر نو دغه چې دوه قسمه پریشر ډیلیور کوي یو چې انسپایریشن کې او بل چې ایکسپایریشن کې چې انسپایریشن کې کوم ډیلیور کوي هغه ته وایي آی پیپ یعنی انسپایریټری پازیټیو ایر وی پریشر او چې کوم ایکسپایریشن کې ډیلیور کوي نو هغه ته وایي ای پیپ یعنی ایکسپایریشن پازیټیو ایر وی پریشر نو اوس دا دوه چې کنه د ډیفرنس وي بای پیپ کې کوم دا دوه موډز دي آی پیپ او ای پیپ په انسپایریشن کې چې پریشر سی وای او ایکسپایریشن کې چې پریشر کم وي انسپایریشن کې د لپاره سی وای چې پیشنټ چې هغه اسانه سره ساه واخلي او ایکسپایریشن کې کم شي چې لنګس دې هغه دغه کولیپس کیږي نه او بل چې پیشنټ بریثینګ دوباره اخلي هغه ته چې اساني ورسره او بل کاربن ډای اکساید چې هغه ایکسچینج ورسره نو اوس سی پی اپ چې هغه انسپایریشن ایکسپایریشن دواړه کې چې ایر وی اوپن ساتي کنه کنټینیوس پریشر ډیلیور کوي نو چې کوم پیشنټ وي هغه ته چې ابسترکټیو سلیپ اپنیا ابسترکشن ایر وی کې سلیپ دوران کنه یا اوبیز وینو هغه خاص کر د ابسترکټیو سلیپ اپنیا ورته راځي مری چې کوم مسلز وي هغه درانه یو غټ یا هغه وجنه ایر وی بلاک کیږي نو دا چې کنټینیوس پریشر ورته ډیلیور کوي نو هغه چې ایر وی اوپن ساتي دین علاوه چې سی او پی ډی کرونیک ابسترکټیو پلمونری ډیزیز ابسترکشن ورکی نو اوس دغه کوم ایر وی چې هغه نیرو نو هغه چې ایر وی اوپن کوي نو ایر وی چې اوپن ساتي پیشنټ ته گیشیس ایکسچینج کې اساني او بای پیپ چې اکثر اوقات دغه لپاره استعمالي ای ار ډي اس والا اکیوټ ریسپیریټری ډیسټریس سنډروم یا نمونیا والا چې پیپرو کې او به کنه هغه سره چې هغه کولیپس کی کا دغه شي کنه ایکسپایریشن کې تنه ایر لارج نو بیا چې هغه کولیپس کې دوه چانسي هغه وجنه بیا گیشیس ایکسچینج نکي نو بای پیپ چې هغه اوپن ساتي چې کوم لنګز وی کنه ځکه چې ایکسپایریټری ای پی اف هم دی ورګه کنه ایکسپایریټری پازیټیو ایر وی پریشر هم ایکسپایریشن کې چې پریشر لنګز کی وي نو هغه چې الویولای اوپن سایت نو هغه کولیپس کیږي نه نو ای ار ډي اس او نمونیا وغیرہ کې چې دا استعمالي